چې زنانه را روانه په لارې باندې او ټرک والا روان او هغو سر تور سر جړل او چغې والې او ماشومانو سره روان او منډې والې د وړو په توړه پسې داسې وخت راغی پیسې به ورکې او تا ته به شی نه میلوي په یوه یوه شپه کې درې درې سوه دوه دوه سوه یو نیم یو نیم سل روپۍ دا وړه ګرانېږي. په منګوره کې د سرکاري وړو غیر منصفانه تقسیم سلسله جاری ده. د وړو په نشوالي په وجه په بیلابیل ښارونو کې احتجاجي لړۍ روانې دي. په تیز باران کې د ګلکدې عوام هم احتجاج وکړو او مظاهرین داسې وویل داسې وخت راغی پیسې به ورکې او تا ته به شی نه میلوي په اوو سو روپو نه درې نیمو زرو روپو ته چې کم دی نه دغه ورسېده نو لکه دا غریبانان چې اته سوه روپۍ دیاړي والي که نه نو په دې باندې به چې کم دی وروره پیسې هم ورکې او وړو ته هم نه میلاویږي نو تاسو د پاره د خدای چې کم دی داسې کار وکئ چې دا وړه موږ ته راښکاره کوي دا وړه راښکاره کوي چې دا غریبانان په دې وړو باندې خو مړه شي که نه دی خو ټلیفونو کې یاره موږ له دونه ښکلې شپې شه وړه راولېږه او موږ ته هغه کل هم نه میلاویږي چې کل ځان لولو ماشومانو ته ډوډۍ پخېږو. نن دا ټول خلک چې راوتي دي د وړو برهان شروع شوی دی په دې ملک کې بل هر کوڅه کوڅه باندې قیمه جوړه ده لکه زمونږ د کوټه وه زمونږ شل تیلې به راتلې نو په شلو کې به په هغو ورګېدو په مل کې کله به یې درې کټ کړي کله به یې دوه کټ کړي د چودو تیلونه زمونږ شی شروع شیرې په ست راټاره باندې لګېدلی دی نو هغه اوړه دې خلکو ته رسي هم نه بل دا چې دې خلکو به یو غټ سیاست جوړ کړی دی سیاست هغه خلکو جوړ کړی پی ټی آی والا غویمې جوړې کړي دي هر یو کس وایي دا زما کس دی دا زما کس دی پرون موږ په نشاط چوک کې د دې هم احتجاج کړی دی غویمه هم کړی مزدوران ناغلي دي نو بیا زمونږ صاحبانو په دې چوک کې هغو روډ بند کړی دی زمونږ صاحبانو بیا غوره ولی دي او هغو تلې په شانګلې مل کې هغو لوړه ورکړې دي په یو یو تیلې غوره ولی دي نن سبا ته وګوره پرون یو ټرک را روان و هغه میډي شو کړی دا یو زنانه ما غریبانه بس را منډې وایي آینده که زه په دغه ځای کې وی نو ما پې خپل ځان مړ کو ولې مې مړ کو چې زنانه را روانې په لارې باندې او ټرک والا روان و او هغو سر تور سر جړل او چغې والې او ماشومانو سره روان و او منډې والې د وړو په توړه پسې دا حکومت دې ولګي دا خلک دې را غونډ کړي او شلینګ دې پې وکړي موږ د شلینګ عادت یو پوه شوې دا غریبان مخلوق عادت دی د مرګ نه تښتېده نشته چې په وړو پسې یو غریب سړی پاسي دیاړي نشته په ملک مزدوري نشته ګاډۍ والا جاړي جاړي مار جاړي په نالو کې خلک ګرځي ځانه کباړ غونډۍ که نه د هغې حیثیت څه شو د مونږ غریبو په وړو پسې ګوړه نشته په دوکان کې مونږ لسته ګونه راکوي لسته ګونه کړی کم ګونه مونږ کړی او چې کم یو راځي وروره هغه یو په یو راتپي او بلې په بل راتپي د اوو اوه نیمو سو روپو نه دا وړه سټارټ شوي دي او نن سبا چې دی درې نیمو زرو روپو ته ورسېده په یوه یوه شپه کې درې درې سوه دوه دوه سوه یو نیم یو نیم سل روپۍ دا وړه ګرانېږي موږ ته د دې ریزن وښیي چې د دې بنیادي وجه څه ده آیا په دې ملک باندې قهر راغلی دی یا زمونږ د انډیا سره یا د بل ملک سره جګړه راغلې ده چې زمونږ باندې قادسالي راله څه وجه ده څه ریزن دی چې نن چې دی د غریبو عوام دا حل دی مزدوري نشته په دې ملک کې کارخانه نشته نور څه چې دی نو وسایل نشته په څه وجه باندې دا ګراني ده آیا په دې غریبو باندې دا پیسې د اسمان نه د باران غوندې راوړېږي چې دومره چې دی نو تاسو راګراني او دا کوئ تاسو یوه ورځ په لینډ کې د وړو ودرېږئ تاسو یوه ورځ چې دی نو د دې غریب سره په دې منډو ترولو کې ودرېږئ تاسو ته به احساس وشي تاسو ته به چې دی پته ولېږي چې آیا په غریب باندې څومره سخت او څومره دغه تېرېږي او نن سبا چې کوم دا په شرم باندې دا وړه میلاویږي نو د پاره د خدای حکومت دې غم وکړي. په دې موقع مظاهرین لاړل د ایس ایس واتلا چې دا پوره انتظار نه پس راغی او دا مشکلات حل کولو یقین دهانی وکړه او دا ویل چې د وړو مسله به زر تر زره حل کړی شي.